دا دې ټوله د دغو ځایو څخه له موږ څخه لرې کړي. زموږ خپل لیویز او زموږ خپل پولیس دا موږ غلم پیژني، بدنامه هم پیژني، نیک سړی هم پیژني او ناروا انسان هم پیژني. نو هغه موږ ډېر ښه تفتیش کولی شي، هغه ته دې دا تفتیش کار ور حواله کړي، چیک پوسټونه دې ور حواله کړي او دا کرنل د پیلپور په 24 घंटे کې له موږ څخه بدل کړي. دا جابر دا قاتل کرنل دې له موږ څخه بدل کړي. وروڼو که دا بدل نه سو، نن دا یوه پېښه سوې ده، موږ چوک بند کړی ده. که په دې باندې عمل نه شي موږ به دا نیشنل هایوې روډونه بندوو، موږ به د کاروبار احتجاج کوو، موږ به د ډیخان روډ بندوو، موږ به سمبازه روډ بندوو، موږ به کوټې روډ بندوو. بیا به دا مشکلات نور په مخ باندې ځي او دا ښار دا ځوانان دا به ټوله راوځي. دا زموږ د ښار امن موږ هېچا ته دا اجازت نه ورکوو چې دا خراب کړي. که په دې باندې چونکې زموږ مال او سر هر څه دي، موږ هغې قرباني ته تیار یو، خو د دغه اجازت چا ته نه سو ورکولی چې موږ د دغه پر امن ښار امن را خراب کړي. نظیر افغان ته به خواست کوم زه راسي او خپلې خبرې وکړي. نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قدرمنو عزیزانو، سنان موږ په یو څه راغونډ سوي یو. دا ډېره غټ غم دی. که د چا پر کورو باندې دا غم چا په خپله لیدلی وي، نو هغه د بل احساس کولی سي او هغه ته د بل درد محسوسېدلی سي. زه تر ټولو له مخه سردار شهید ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوم. او عزیزانو، دلته زموږ تر پلرو مسران خلک ناست دي، سپین ږیرې ناست دي، ځوانان ناست دي، همزولې ناست دي. ستاسو د ټولو په اجازه عزیزانو، خبره دا نه ده چې دلته نن سردار شهید سو یا د ګاډۍ اړوله یا را اړوله او بیا پر ده باندې پیرنګ وسو او دی په شهادت ورسېدی. دا مرګ هسې هم یو ورځ راځي. له دې ځه خلاصه نسته چې کوم سړي په زړه او په دماغو دا خبره ومنله چې مرګ راځي، نو هغه ته بیا د دنیا هیڅ هم ګران نه دي. عزیزانو، دلته اول واره په مرغه کیبزۍ کښې د پولیو د لیوي ځوانان په شهادت ورسېدو. زموږ دې ښار ته جنازې راغې، موږ پر یوه بله تړو باندې خوند پر اخیستی. د فلاني زوی خو یې هم ویستلی. دا صرف سیاسي پارټیانې راتلې، هغو دا خبره کوله چې وروره دا غم سبا د بل کور ته را رساږي. راپورته سئ، پر دې یووالی وکړو. موږ پر تړو باندې چاینکې چای څښلې، دورې ټیم نه و راسره چې راغلي وای او خپلې کپړې مې یو 5 منټه پر دا روډ خرابې کړې وای. موږ په دې خوب کې ویده وو. د هغه تسلسل را روان بل ورځ په دې بابو ماله کښې دلته یو ځوان لګر سره چې هغه هندو وي که سیک وي که هر څوک وي، هغه د دې پاکستان د دې ژوب د خاورې باشنده دی. هغه دلته ژوند تري. موږ وایي چاته دا حقوق نه ورکړو چې هغه د بیا دلته څوک په ګولیو سوری پوری کړي. او دلته جنازه د خلکو زخواست کاږي دا جنازه د مابین ته راوړي، نو له دې لمره زه به دلته مابین ته راشي. هغه په شهادت ورسېدی. بیا دا زموږ خلک ګړ پر خاموشه دي. ولې دا دلته له موږ سره یو څه خلک دي چې هغه دلته له موږ سره آبادکاره دي. بیا هېچا دا د علاقې مشرانو دا اکشن نه پر واخیستی چې ولې دا هلک شهید سو. دا د عابد صاحب راره دی کې بچی دی، عابد تحصیلدار صاحب. بیا هېچا پر دې غم نه وزړل. بیا له مدله اکا له پمپه سره یو ډېر ماشوم ځوان په شهادت ورسېدی. له شپې په چړو وهل سوی، په ناروا مرګ باندې شهید سوی. بیا هېچا پر دې نه وزړل. دلته نن جنازه پرته، زموږ د دې ژوب ښار غیرت تر دې ځایه را رسېدلی، همت زموږ تر دې ځایه را رسېدلی چې موږ دومره زحمت نه سو کولی. هلته چاینکه چای نه سو پرېښوه. او له دا خلکو درخواست کوو چې لږ مهرباني وکړئ، دا بس دا نور ګډ کښېنئ، مهرباني وکړئ، مهرباني وکړئ کښېنئ. بس دا څلورو کسانو تورېله کې دا نور ګډ کښېنئ.
نن بیا پر تړو باندې خلک چای کوي او خبرې روانې دي چې په توره درګه کې فلانی شهید سو فلانی زخمی سو او دا وسو او ها وسو اوس رنګ څه رنګ دی چې دغه سړي خو ګاډۍ اړولې او ګاډۍ راړولې دا خو زما د غریب د غربت په نتیجه کې زه نن و دې ځای ته رسېدلی یم که ته یو واقعي سرکار یې نو ته به اول واره زما تعلیم تلاش کې بیا به زما د ښه صحت تلاش کې نن دلته ډېره د افسوس خبره ده زموږ نماینده صاحب له سیاسته به نن بالاتر خبرې کو نن د علاقې د غم خبره ده نن د علاقې د درد خبره ده حاجي تکه حاجي موټا خانه تکه د هر چا لژلی دا و دې ګډ ژوب ته پته ده نن دلته په علاقه کې غم دی نن د علاقې ځوانان په ګوله سوری بوري په هسپتال کې پراته دي او سوری سینې په روډو پرتې دي ته نن دومره جرأت په تا کې نسته دومره غیرت په تا کې نسته چې ته نن راسې او دا وایې چې زما د علاقې کسان ولې ناجایزه په شهادت رسېدلي دي موږ دا نه وایو چې په دې کې به دا ګرده اپسي ملوث وي موږ دا وایو چې په دې کې څوک هم ملوث دي د هغو ته دا 788 د 302 دپه د 324 دپې د پر هغو باندې ولګاږي دا 3 دپې چې د 324 اقدام قتل دی 302 د مرګ دپه ده او 788 دهشتګردي یې کړې ده دغو کسانو ولې پر امن شیریانو باندې دلته ګولۍ بمبار کې او ګولۍ پر وچلولې له ګډ سره نظیر ګناهګاره دی نظیر جرمداره دی تا ته زما د قتل یو اجازت نشته دلته ریاست دی دلته عدالت دی دلته انتظامیه ده دا به راځي دا به ما نسي دا به ما عدالت ته پیښوي دا د عدالت کار دی که زه په عدالت کې بری سوم نو زه به په سرو سترګو راوځم او که زه سزا کمه بیا که ما ته پانسۍ راکوي او بیا که ما عمر بر قید کوي تا ته د دې هېڅ اجازت نشته د پاکستان په عین کښې د یو عام شهري قتل چې وسي که د هغه قاتل نامعلوم نو د دې قاتل ریاست دی دا به ریاست باندې د دې مقدمه کاږي نن خو دا قاتلان معلوم دي چې پر دې چک پوسټ باندې له سمبازه کلیزه څوک راوتلي وو او څوک پر دې ځای د چا او چا ډوټي وه او چا او چا ګشت کولی تا ته دا هر څه معلوم دي مهرباني ده وکړي مسجد ده زموږ د صبر ذاتي نور امتحان نه اخلي نه د په مسجدو خبرو باندې موږ غلهلې کوي او نه به په مسجد خبرو عزیزانو غلهلې کاږو دا خبرې به یې کوو چې کم غیرت زموږ پلار او نیکه کړی و هغه غیرت به راسره مه کوو دلته خو موږ ګډ ودرو موږ د شیرک لمسي یو موږ د ازمیر خان لمسي یو موږ د پلاني لمسي یو نو پلاني دا کول هغو دا کول لکه نن چې زموږ حالات پر موږ باندې یو وار زموږ پر خپل حال باندې شرم کول پکار دی یو وار موږ ته په خپله غیرت کول پکار دی دلته خو سیکشینو په ګوزو باندې په ماتروړم ګوز نه متاجدورې ګوزونه دا موږ ګډولو بیا د رښتیا و میدان راسي نن دا د 15 لکه آبادي ښار کې دلته نن 100 کسان نه دي ناست باید چې نن دا د ډیسي تر غونډۍ پورې دا ګډ ښار راوتلی وه دا که نن پر ده باندې ده پر سردار خان پر کور ده پر سردار خان نن له دې دنیا ځاتللی دی سبا به دا سړی نه وي سبا به دا ناست نه یاسته قسم په خدای دی به دلته تاسو دماکې ووینئ به دلته تاسو په جنازو ستړي سئ ولې دا کواسته عزیزانو ولې دا علاقې مشران پر دې نه سره کښېني پر دې باندې چې په دې علاقه کې هر څوک ژوند کوي که هغه جټ دی که هغه چړوی دی که هغه مندوخیل دی که هغه ناصر دی که هغه بابړ دی که کاکړ دی که مراڼی دی که عارفال دی که ایل دی که یاغي دی چې دلته موږ کوم ژوند سره کوو باید چې سره کښېنو سره جرګه سو سره مرکه سو یو اواز هم سي یو اتفاق هم سي چې موږ په خپل ښار کې هېڅ قسم بدامني نه غواړو
او له اف سي کمانډنټ سره کښېنو، له برګېډر سره کښېنو، له ډي سي سره کښېنو، له ډي سي سره کښېنو او هغه ته وایو چې سر ته مهرباني وکړه. زه د دې خپل ډي سي فورس ته چې یو وار هغه دومره ناکامه دي نو د حکومت پاکستان له خزانو څخه بیا ولې زما د وینې او زما د خولې پیسې هغو ته ورکوې؟ دا ختم که، لیویزم ختم که، پریس هم ختم که، ډي سي هم ختمه که. بیا راسه، بیا د پوج دلته راسي، بیا د اف سي دلته راسي، او که هغه هم له ما ځه تنخوا وړي او پوج اف سي هم له ما ځه تنخوا وړي، ګل له ما ځه زما د خولې او زما د وینې محنت له ما ځه وړي، له هغه باوجود دا دومره ناکام